dead made. A dead person is usually buried in the ground. مړی په عام توګه په ځمکه کې ښخولی کیږي. مړی په عام توګه په ځمکه کې ښخولی کیږي. distance فاصله. It's a short distance to school. دا د مکتب نه په لږ فاصله دی. دا د مکتب نه په لږ فاصله دی. escape تښتېدل. They made no attempt to escape. هغوی د تښتېدو هیڅ هڅه ونه کړه. هغوی د تښتېدو هیڅ هڅه ونه کړه. face مخ. A good face needs no paint. ښکلي مخ ته د رنګ ضرورت نشته. ښکلي مخ ته د رنګ ضرورت نشته. follow تعقیبول. I will follow you wherever you go. ته که هر چرته ځې زه به دې تعقیبوم. ته که هر چرته ځې زه به دې تعقیبوم. fright یره. She was filled with fright. هغه ویرېده. هغه ویرېده. ghosts پیریان. Many people are afraid of ghosts. ډېر خلک د پیریانو نه یریږي. ډېر خلک د پیریانو نه یریږي. individual هر یو. each individual flower is tiny. هر یو ګل وړوکی دی. هر یو ګل وړوکی دی. pet فالتو. I want a cat as a pet. زه د فالتو ځناور په توګه یو پیشو غواړم. زه د فالتو ځناور په توګه یو پیشو غواړم. reach رسیدل. Who are you trying to reach? ته چاته د رسیدلو هڅه کوې. ته چاته د رسیدلو هڅه کوې. survive ژوندی اوسیدل. I don't want to survive. I want to live. زه ژوندی اوسیدل نه غواړم. زه ژوند کول غواړم. زه ژوندی اوسیدل نه غواړم. زه ژوند کول غواړم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.